د څو مهمو خبرونو سرټکی. پاکستانی طالبان په افغانستان کې تر ټولو ستره ترهګره ډله. د القاعده داعش په اړه د ملګرو ملتونو د سر ډلې ټي ټي پي په افغانستان کې تر ټولو ستره ترهګره شبکه بللې ده. ادارې رد میکنیم تحریک طالبان پاکستان موضع پاکستان است. افغانستان ربطیم نداره و ما بر اجازه هم نمیدیم. در خاک افغانستان آنها نیستن و نم اجازه از خاک افغانستان علیه کدام کشور استفاده شد. د جنایتکارو سرتیرو د نومونو له افشا کېدو ډډه. جان میرسر وایي د هغو سرتیرو نومونه به افشا نه کړي چې په افغانستان کې جنګي جنایتونه کړي دي. قاتلین بشر را به جهانیان معرفي میکنن و به محکمه میکشانن. له اسلامي عمره سره د نړۍ تعامل د نړۍ د خبرو مرکز. د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استاد جرمني له یو پلاوي سره د ترهګرۍ پر ضد او له اسلامي عمره سره د نړۍ د تعامل په اړه خبرې کړي دي. در حال حکومت سفر سفیلی افغانستان همیشه تاکید نموده است که مسئله مبارزه علیه تی پی و سایر نیروهای تشدد در خاک پاکستان مسئله داخلی خود پاکستان باشد. طالبان او د حماس او اسرائیل ترمنځ د اوربند هوکړه. د امریکا ولسمشر جو بایدن وایي اسرائیل او حماس په غزه کې پر اوربند هوکړه کړې ده. دا بخون که مهربان است یکتن زواک پنامو سلامون و وقت مبخیر نن یک شمه چنگاه یا سرطان سل روی سمده شده جولای لطور لسه منیتی سراسمون لری. زه محمد فرید ستانک زیم. پرال قایدی او دیدائش لپاره ده ملگروم لطنو ده سارندلی تی تی پی پا ونستان که ده تر طولو لوی ترگری شبکی پا توگا پیجندلی ده. دیرا پرلوم خید دادل پا ونستان که چبان ده شپک زر سر تیری لری. ده سازمان بوده سحال که پا ونستان که ده پاکستانی طالبانو ده شتون خبرور کردی. چه اسلامی مرد پا ده غیبات که ده دل شتون رد کردی ده. د القاعده او داعش په اړه د ملګرو ملتونو د څارنې ډلې د دغه سازمان امنیت شورا ته په یوه نوي راپور کې ویلي چې ټي ټي پي یا تحریک طالبان پاکستان په افغانستان کې تر ټولو ستره ترهګره ډله ده. د دغه راپور له مخې د دغه ډلې له شپږ زرو څخه تر شپږ نیم زرو پورې ځواکونه په افغانستان کې شتون درلود او دا په افغانستان کې د څلورویشتو نورو امنیتي ضد ډلو په منځ کې تر ټولو لویه ترهګره ډله ده. په دې راپور کې دا هم ویل شوي چې پاکستانی طالبان په افغانستان کې په پراخه کچه فعال دي او د 2021 کال پر پرتله یې په 2023 کال کې په پاکستان کې خپل بریدونه ډیر کړي دي. خود اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد په افغانستان کې د ترهګرو ډلو د شتون په اړه راپورونه پروپاګند ګڼي او دغه راپورونه یې رد کړي دي. اداره رد میکنیم تحریک طالبان پاکستان موضع پاکستان است. افغانستان ربطیم نداره و ما بر اجازه هم نمیدیم. در خاک افغانستان آنها نیستن و نم اجازه از خاک افغانستان علیه کدام کشور استفاده شد. په دې راپور کې د داعش ډلې په تړاو هم لیکل شوي چې دغه ډله په سیمه کې له څلور زرو څخه تر شپږ زرو پورې ځواکونه لري او په روسیه کې یې د ګڼو بریدونو مسؤلیت منلی دی. ارائه هر نوع گزارشات باید مبتنی بر واقعیت ها استوار باشد. در صورت بودن گروه تی تی پی در افغانستان باید اطلاعات استخباراتی با امارت اسلامی افغانستان از طرف پاکستان شریک ساخته شود تا علیه این گروه اقدامات لازم صورت بگیرد. په همدې حال کې په راپور کې راغلي چې د امنیت شورا غړو هم د پاکستان د تحریک طالبان او القاعده ترمنځ د همکارۍ په اړه اندېښنه ښودلې او ټینګار یې کړی چې دا همکاري به د سیمې ترمنځ د ګواښ لامل شي. له دې وړاندې هم اسلامي امارت له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې د خپل ژمنې ډاډ ورکړی او ویلی دی چې هیڅ امنیتي مخالف ډلې ته به اجازه ورنه کړي چې د افغانستان له خاورې څخه ګټه پورته کړي. سکای نیوز راپور را کرده چه ده برطانیا ده حکومت ده پوزی چارو مشر و ده حقوق پوزیان و نمونه خبر نکرید چه پا افغانستان که جنگی جنایتونه پا گوته کردی. ده برطانیا ده تحقیقات و کمیسون ویلی چه ده جانی مرسر لور دیاد هوا ده جنایتکار و سرتیر رو ده نمونه لفشاک دوست خواه درد کول و ده غد زندانی که دو لامل شی.
په افغانستان کې د بریتانوي پوځیانو د جنگي جرمونو د کمیسون د معلوماتو له خپرېدو وروسته د دغه هیواد د څېړنو پلاوی په افغانستان کې د جنگي جرمونو د تورونو سرتیرو د نمونه د افشا کېدو غوښتنه کړې ده. سکای نیوز په دې وروستیو کې راپور ورکړی چې د بریتانیا په حکومت کې د پوځي چارو پخوانی مشر جانی مرسر ویلي چې که هغه په زندان محکوم شي د هغو سرتیرو نمونه به په ډاګه نه کړي چې ده ته د غیر قانوني وژلو په اړه معلومات ورکړي. پخوانی وزیر جانی مرسر ژمنه کړې چې د هغو سرتیرو نمونه به افشا نه کړي چې په افغانستان کې د بریتانیوي ځانګړو ځواکونو د ماموریت پر مهال په افغانستان کې د جنګي جرمونو په تړاو ورته ویلي وو. من مطمئن هستم که ژورنالیستان با احساس بشردوست انگلستان این افشاگری و اسمهای این شخصیتهای نظامی و قاتلین بشر را به جهانیان معرفی میکنن و به محکمه میکشانن، به خاطر که جنایت را که اینها مرتکب شدن اگر چنین اینا به محاکم کشانیده نشود، بلکه در سطح جهان دموکراسی از آدرس کشورهای غربی و بالخصوص انگلستان زیر پا میشه. د دغه راپور له مخې د بریتانیا د تحقیقاتو د کمیسون مشر ښاغلی مرسر ته دوه اونۍ وخت ورکړی چې د هغوی نامونه افشا کړي که نونه په بند به محکوم شي. کشورهای متجاوز بیساله در افغانستان کلش مرتکب جرایم جنگی است و از هر کشوری که ما محاسبه کنیم کلش در دست داره و دستای سربازای امی اعضای ناتو و دیگه کشورهایی که در افغانستان بودند در بیسال اشغال و نه کلش دوستایشان آلوده به خون مردم افغانستان هستند. په جنرال مرسر باندې د خپل سرچینو د افشا کولو لپاره فشار وروسته له هغې زیات شو چې هغه د روان کال په فبروری میاشت کې په افغانستان کې د بریتانوي پوځیانو لخوا د بریتانیا په یوه محکمه کې د جنګي جرمونو په اړه څرګندونې وکړې. د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي د جرمني له یو پلاوي سره د ترهګرۍ پر ضد او اسلامي مرست سره د نړۍ د تعامل په اړه خبرې کړې دي. آصف دوراني یاده ناسته رغنده بللې او زیاته کړې ده چې ترهګرۍ د افغانستان اوسنی اقتصادي او ټولنیز وضعیت او له موقت حکومت سره د نړۍ تعامل له نوموړي پلاوي سره د لیدنې اصلي تمرکز و. افغانستان د پاکستان او آلمانی چارواکو ترمنځ د بحث محور. د افغانستان په چارو کې د پاکستان ځانګړي استازي آصف دوراني له آلمانی پلاوي سره د لیدنې خبر ورکړی. نوموړي دا لیدنه ګټوره بللې او ویلي دي چې په افغانستان کې ترهګرۍ، ټولنیز او اقتصادي شرایط او له سرپرست حکومت سره د نړۍ تعامل د دې لیدنې اصلي محور و. د افغانستان په تړاو مل آلمانی پلاوی سره ګټور بحث درلود. موږ د ترهګرۍ، ټولنیز اقتصادي شرایط او افغانستان سره د نړۍ تعامل اړوند خبرې اترې وکړې. دولت آلمان هم هیچ تأثیری نمیتونه بگذاره بر تصمیمی که پاکستان برای اخراج مهاجرین افغان از کشور کرده. وضعیت پاکستان آنقدر خراب است که دولت آلمان تصمیم گرفته تا سفارت خود در اسلام آباد بسته کنه. پاکستان آخرین دست پا زدن های خود داره. تروریزم او اسلامی مرد سره د نړۍ تعامل د افغانستان په اړه د دواړو لورو ترمنځ د بحثونو موضوع و، ځکه چې د ملګرو ملتونو د بندیزونو ډلې په خپل نوي راپور کې د ټي ټي پي، القاعده او داعش د ځالو د شتون خبره کړې ده. در حال که بعد سفارت فعلی افغانستان همیشه تاکید نموده است که مسئله مبارزه علیه تی تی پی و سایر نیروهای دهشت افغان در خاک پاکستان مسئله داخلی خود پاکستان باشد و با آن کنار بیاید و این مسئله مبارزه علیه توریسم یک خاص جامعه جهانی باشد که تمام کشورها باید علیه آن اقدام نمایند تا منطقه از وجود توریسم نجات پیدا بکند. ولی با آن هم این مسئله در ملاقات حیاتهایی که از کشورهای مختلف پاکستان میاد مورد ارزیابی قرار میگیرد. دا په داسې حال کې ده چې له اسلامي امارت سره د نړۍ د تعامل یو شرط له ترهګرو ډلو سره مبارزه او دغه ډلو ته اجازه نه ورکول چې د افغانستان خاوره د نورو هیوادونو پر ضد وکاروي و. هغه څه دي چې اسلامي امارت په وار وار بشپړه ډاډ ورکوي.
د سعودي سفیر د ریاست الوزرا له ادارې مرستیال عبدالسلام حنفي سره کتلی دي او د دواړو هیوادونو ترمنځ د ډیپلوماتیکو اړیکو پر پراختیا ټینګار کړی. د سعودي سفیر ویلي سعودي عربستان د افغانستان له خلکو او په ځانګړې توګه له کډوالو سره د بشري مرستو دوام ته ژمن ده. له بل خوا د ریاست الوزرا ادارې مرستیال د افغانستان او سعودي عربستان ترمنځ د اړیکو د پراختیا هرکلی کړی. د افغانستان او عربستان ترمنځ د اړیکو نوی باب پرانیسته. د سعودي عربستان سفیر د ریاست الوزرا ادارې مرستیال عبدالسلام حنفي سره په لیدنه کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو پر پیاوړتیا ټینګار کړی. د دواړو هیوادونو ترمنځ تاریخي اړیکو ته په اشارې سره ویلي چې سعودي عربستان له افغانانو سره په ځانګړې توګه د کډوالو لپاره د انساني مرستو دوام ته ژمن ده. بازگشایی سفارت عربستان سعودی در کابل و ملاقات سفیر عربستان در کابل با رهبری امارت اسلامی افغانستان این نشان میده که عربستان سعودی یک تغییرات مثبت را درباره افغانستان در پیش گرفته و هر قدر این ملاقات ها زیاد زیادتر شود و سود مردم افغانستان تمام میشود. بل خود ریاست الوزرا مرستیال سعودي عربستان په اسلامي نړۍ کې یو مهم او ارزښتناک هیواد بللی او د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو پیاوړتیا هرکلی کړی. خو پوښتنه دا ده چې عربستان د ډیپلوماتیکو اړیکو پراختیا پر ځای ولې د افغانستان سرپرست حکومت په رسمیت نه پیژني؟ این کشورها تانوس خودشان یعنی از یک تریبیون صدا نکردن که ما آماده هستیم امارات اسلامی رو به رسمیت بشناسیم، به خاطر اینکه منافع اینا، منافع جیوپولیتیکیشان، منافع استراتژیشان نسبت به غرب است و بدون حرف و حدیث غرب اینا نمیتونن تصمیم گیریده باشن. افغانستان سعودی بعد از تحلیل اوضاع جاری در مورد افغانستان و خصوصا ای که رابط ایران با طالبان و همچنان جنگای اسرائیل و حماس و یا بالاخره به این فیصله شد که رابط به نزدیک تنگاتنگ با امارات اسلامی طالبان ایجاد کنند که این رابط به نفع افغانستان است. دا په داسې حال کې ده چې له یو نیم کال څخه وروسته د سعودي عربستان سفیر افغانستان ته راغلی. له دې وړاندې د اسلامي امارات ویاند زبیالله مجاهد د دوحې درېمې ناستې په څنډه کې په کابل کې سعودي عربستان د سفارت پرانستل کېدو خبر ورکړی و. په کابل کې یو خصوصي ښوونځی چې یتیمانو او اړمنو ماشومانو ته وړیا زده کړې ورکوي له اسلامي امارت څخه غوښتنه کړې ده چې په هیواد کې خصوصي تعلیمي موسسو ته جدي پاملرنه وکړي. په همدې حال کې د خصوصي ښوونځیو مشر د خصوصي ښوونځیو له لوړې مالیې څخه شکایت کوي او له اسلامي امارت څخه غواړي چې پر دوی د مالیه راکمه کړي. د بېوزلۍ له خپرېدو او د اړ ماشومانو د زده کړو د دوام له محدودیتونو سره سره په کابل کې یوه خصوصي ښوونځي د سلګونو یتیمانو او بېوزلو زده کوونکو لپاره د وړیا زده کړو زمینه برابره کړې ده. د امیر قافله خصوصي ښوونځی د سهار له اتو بجو څخه د مازدیګر تر څلورو بجو پورې تر پنځوسو زیاتو اړو ماشومانو ته وړیا زده کړې ورکوي. اهداف ما این هست که شاگردان بی‌وضاحت و یتیمی را که در کشور ما هست حمایت نموده و در راه تعلیم آنها با همراهشان همکاری کنیم و آنها را در بخش تعلیم و تربیتشان ما برسانیم به یک روزی که در آینده در کشور ما شما آنها هم الگوی وطن ما شما باشه. د خواجه انصار په نوم یو اړ ماشوم چې له یو کال رئیس په دغه ښوونځي کې زده کړې کوي وایي و خواستم از دولتی است که با مکتب های خصوصی توجه جدی داشته باشم. دغه خصوصی ښوونځی د هیواد یو شمېر هیوادوالو مالی ملاتړ له ځان سره لري او دوی د دغه خصوصی ښوونځي د نوښت هرکلی کوي. د دوی په وینا دا ډول فعالیتونه په هیواد کې د بېسوادۍ او بېوزلۍ د کچې په راټیټولو کې ګټور تمامیږي. همان نسلی که در زیر بار فشار خود از دست ندن، خود نبازن تا بتونن وطن آباد بسازن، ما معتقد هستیم با تربیت از این نسل، با تربیت و تغییر آوردن در این نسل و تغییر در فامیل هایشون میتونیم که جامعه ما را تغییر بدیم. با تغییر جامعه انشاءالله که ما میتونیم به ترقی و پیشرفت کشورمان و یک قدم در راستای تغییر کشور قدم بگذاریم و رشد کنیم. له بلې خوا زده کوونکي د دغه ښوونځي له خدمتونو خوښ دي او له حکومت څخه غواړي چې دوی ته د زده کړو زمینه برابره کړي. خواستم از دولتی است که به نهادهای یا مکاتب خصوصی توجه جدی داشته باشند و مورد حمایت خود قرار بدهند. ما در مکتب امیر قفلت تعداد 12 مضمون درس میخوانیم و روز 5 ساعت ما درس میخوانیم و در هفته یک روز ورزش داریم. دا په داسې حال کې ده چې ځینې کورنۍ د بېوزلۍ له امله نشي کولی خپل ماشومان خصوصي ښوونځیو ته واستوي.
د نورو د کډوالو د شورا مشر له ډیپلوماټانو غوښتي چې د خزو حقونو د تامین لپاره افغانستان ته ستانه شي. د کډوالو شورا مشر په اکسپانه کې لیکلي چې بریتانیا او نور مرستندویان باید خپل ډیپلوماټان کابل ته وسي او د خزو د حقونو، د نجونو د زده کړې او د اقلیتونو د ملاتړ لپاره د مبارزه وکړي. هغه وایي بشري ادارې او افغان وګړي د بودیجې د نشتوالي له امله ډېر یوازې او تر فشار لاندې دي. کډوالو او رسنیدونکو چارو وزارت وایي په یوه ورځ کې تر 300 ډېرې افغان کورنۍ له ایران او پاکستان څخه راویستل شوي دي. دغه وزارت ویلي دي چې یاد کډوال په خپله خوښه او جبري توګه د تورخم، سپین بولدګ، ورېښمو پل او اسلام کلا له لارې هېواد ته راستانه شوي دي. ایران او پاکستان څخه د افغان کډوالو ایستلو دوام. کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت ویلي چې تیره یوه شپه ورځ کې له ایران او پاکستان څخه شاوخوا 320 افغان کورنۍ په جبري توګه خپله خوښه هېواد ته راستنه شوي دي. کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت ویلي چې تیره یوه شپه ورځ کې له ایران او پاکستان څخه شاوخوا 320 افغان کورنۍ په جبري توګه خپله خوښه هېواد ته راستنه شوي دي. دغه وزارت همدار زیاته کړه چې 125 کورنۍ د تورخم او سپین بولدک له لارې او 125 نورې کورنۍ د اسلام کلا او ریخم پل له لارې هېواد ته راغلي دي. کډوال او راستنیدونکو چارو وزارت په داسې حال کې له پاکستان څخه د افغان کډوالو د ایستلو لړۍ د دوام خبر ورکوي چې څه موده وړاندې د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو سازمان علي کمشنرۍ له یاد هېواد څخه د افغان کډوالو د ایستلو لړۍ درېدو خبر ورکړی و. دیروز به طور اجباری کشورهای پاکستان و ایران 320 فامیل را به افغانستان دیپورت کردند که این اقدامات در حال صورت گرفته که کمیسر عالی سازمان ملل متحد برای پناهندگان از کشورها خواسته بود تا این طرح را متوقف کنند و از دیپورتی اجباری افراد خودداری نمود. با وجود این هشدارها دیپورتی این افراد به افغانستان همچنان انجام شده است. متاسفانه مشکلات فعلی که در افغانستان هست و میتواند مسائل بیشتری را با دیپورت شدن این افراد در افغانستان نیز دامن بزند. له بلې خوا د پاکستان د لومړي وزیر دفتر پرون اعلان وکړ چې په پاکستان کې د هغو کډوالو د اوسېدو مدت یو کال لپاره غځول شوی چې د پی او آر کارتونه لري او د پاکستان حکومت به د بې اسنادو کډوالو د ایستلو پلان ته دوام ورکړي. تمدید کارت مهاجرت افغانها از سوی دولت پاکستان تا حدی می تواند مشکلات مهاجران افغان را در پاکستان حل کند و این یک گام مثبت است و همچنان این اقدام نیز می تواند به مهاجران افغان در پاکستان امکان را بدهد تا به صورت قانونی در این کشور اقامت داشته باشند، اما این یک راه حل موقتی است. دا په داسې حال کې ده چې د ملګرو ملتونو د بشري حقونو سازمانونه وایي پاکستان د افغان کډوالو د شړلو د پلان له پیل راهیسې تر اوسه تر 600 تنو ډیر کسان ایستلي دي. د لوړو زده کړو وزارت په افغانستان کې د نړیوال اسلامي پوهنتون د جوړولو خبر ورکړی دی. دغه وزارت ویند په اکس پاڼه لیکلي چې د هېواد د لومړي نړیوال پوهنتون د جوړېدو چارې د لیسانس، ماسټرۍ او دکترا پروګرامونو لپاره ځانګړې شوي دي. ویل شوي چې دغه پوهنتون د اسلامي امارت د رئیس الوزرا په امر جوړیږي. چارواکو وایي د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام له 2022 څخه تر 2040 کال پورې له افغانستان سره 250 میلیونه ډالره مرسته کړې ده. د ملګرو ملتونو دغه اداره زیاتوي چې په افغانستان کې له 6 میلیونو ډیر کسان چې 3 میلیونه یې ښځې دي له مرستو برخمن شوي دي. افغانستان سره د ملګرو ملتونو پرمختیایي پروګرام 250 میلیونه ډالري مرسته. د ملګرو ملتونو پرمختیایي پروګرام له 2020 کال څخه تر 2040 کال پورې د 250 میلیونه ډالرو مرستې خبر ورکړی ده. له بلې خوا دغه بنسټ زیاته کړې چې په افغانستان کې د سیاسي شخړو د هواري په موخه غیر دولتي او مدني بنسټونو د بشري خدمتونو په وړاندې کولو او پراختیایي فعالیتونو کې مهم رول لوبولی دی. خو یو شمیر کارپوهان په دې باور دي چې د مرستندویه موسسو د بشري مرستو تر څنګ باید د افغانستان د اتباعو لپاره د کار زمینه هم برابره شي. تا زمانه که کار ایجاد نشه من فکر نمی کنم که کمک ها بسنده باشه و من بدانم چون خطر را بیداری خلق بکنم. تنها باید که می تانه افغانستان روی بای خودش استاد بکنه و از وابستگی کشورهای دیگه به نجات داده و اقتصاد ما که متکی به کمک های خارجی است نجات پیدا بکنه، فقط در حرکت دادن پروژه های انکشافی است و همچنان سرمایه گذاری هاست. اگر دنیا بخواهد افغانستان فقر و بیکاری نجات پیدا بکنه، برای نیاز که در بالای کمک های بشر دوستانه افغانستان کمک های اقتصادی هم بکنه.
ترڅو د افغانستان د خلکو ستونزې تر یو حد پورې ورباندې حل شي. واقعا هم کدی دغه سي بنسټونو فعالیتونه په افغانستان کې ځنډول کیږي یا دوی ته فند نه ورکول کیږي، نو د افغانستان هغه خلک چې مثلا دغه سي مرستو ته جدي اړتیا لري، دغوی ژوند به له جدي ګواښ سره مخامخ کیږي. د ملګرو ملتونو سازمان وای د دغو مرستو د دوام ترڅنګ د خصوصي سکتور د خوالي د مالی سیستم او د افغانستان د اقتصادي ظرفیت په لوړولو کې پنګونې ته اړتیا ده. په کندهار کې د یو سړک د جوړېدو چارې پیل شوې. یاد سړک چې د کندهار ولایت د پنجوایي، ژیړۍ او میوند ولسوالیو ګڼ کلي سره نښلوي، لګښت د اسلامي عمارت د مشر له لورې ورکول کیږي. د سیمې اوسیدونکي بیا په سیمه کې د ورته نورو پروژو د پلي کېدو غوښتنه هم کوي. هدایت الله نګزاد راپور ورکوي. دا د کندهار ولایت په لویدیز حوزې مدد سیمه کې نوی جوړېدونکی سړک دی چې د پنجوایي، ژیړۍ او میوند ولسوالیو ګڼ کلي سره نښلوي. دا سړک چې د کابل هرات لوی لارې سره یوځای کیږي 15 کیلومتره اوږدوالی لري او د جوړېدو پر لومړي پړاو یې 5 میلیون افغانۍ لګښت راځي چې د اسلامي امارت د مشر له لورې ورکول کیږي. نو اوس فعلا دغه سړک مو جغل اندازي کوو، تقریبا 2-3 پلچکه دي چې نوی جوړوو، 2 واشونه دي. کوشش کوم چې انشاءالله دوباره د کلي مشرانو او سپین ګیري وجرئیس صاحبو نو بیا هم شیخ صاحب ته پیشنهاد وشي، انشاءالله که دمبر وشي نور به هم انشاءالله ښه به وي. د سیمې اوسیدونکي بیا د خوشی په څرګندولو سره په سیمه کې د یو شمیر نورو پروژو د پلي کېدو غوښتنه هم کوي. اوسیدونکي زیاتوي چې د سړک سره په خوا کې ځینې ویالې او کانالونه دي هم اساسي ورغول سي څو بیا د سړک د تخریب لامل نه سي. موږ څخه باید اوبه لار جلا شي، د سړک د موټر لار مجلا شي، او موږ غواړو چې دا سړک پوخ سړک جوړ شي او د دې سغټې استفادې وخت تقریبا د دې پښې په 100-100 کلي درجې سړک لاندې دي. داسې ځایونه ډېر راغلي دي چې مانده پر سړک باندې راوړي، نو هلته مانده پر سړک باندې راوړي، سړک بیرته شله شله کیږي چې موږ وایي دا مانده مو ورسره پوخ سي، جلا مانده پوخ سي او بیا سړک مو ورسره پوخ سي، بیا نو د عمر دپاره شي. د معلوماتو له مخې کندهار ولایت کې دا مهال تر لاسو ډېرې لویې او کوچنۍ پروژې روانې دي چې د ځینو پروژو بودیجه د اسلامي امارت د مشر د دفتر له لورې ورکول کیږي. اوس هم ورزو له بهر څخه د امریکا پر پخواني ولسمشر او د ولسمشرۍ ټاکنو نوماند ډونالډ ټرمپ د ټاکنیز کمپاین پر مهال برید شوی. ډونالډ ټرمپ تر برید وروسته په یو پیغام کې له خپل روغتیایي حالته ډاډ ورکړی او زیاته کړې ده چې مرمۍ د غوږ په پورتنۍ برخه محسوس کړې ده. د راپورونو پر اساس پر دغه برید شکمن بریدګر وژل شوی او یو تن ټپي شوی ده. بلنش د امریکا ولسمشر جو بایدن تایید کړی چې اسرائیل او حماس د اوربان په چوکاټ کې وی هوکړې ته رسیدلی دي چې له مخه به یې د یرغمل شوو بندیانو خلاصون شي. اخوا د چین د دفاع وزارت د یو اعلامیې په خپرولو سره اعلان کړی چې له روسیې سره په جنوبي ساحل کې ګډ پوځي تمرینات کوي. جزئیات یې په دې خبري کڅوړه کې. د امریکا ولسمشر جو بایدن تایید کړه چې اسرائیل او حماس د اوربان په چوکاټ کې وی هوکړې ته رسیدلی دي چې د یرغمل شوو بندیانو د خلاصون لامل کیږي. هغه یادونه وکړه چې دا تړون لا نهایي شوی نه ده او د عملي کېدو لپاره لا ډېر کار ته اړتیا ده. په همدې حال کې فلسطیني رسنیو خبر ورکړی چې د غزې له ځینو سیمو څخه د اسرائیلي ځواکونو له وتلو وروسته په تېره یوه اونۍ کې د دغو ځواکونو لخوا د لسګونو فلسطینیانو مړی موندل شوي دي. دغو رسنیو د راپورونو پر بنسټ د ژغورنې ډلو د غزې په اتلانګه کې له یوې اونۍ وروسته تر اوسه د 2 جسدونه موندلي دي. د اوکراین په ختیځ کې د دونیسک په سیمه د روسیې د ځواکونو په یو توغندیز برید کې شپږ کسان وژل شوي او 14 نور ټپیان شوي دي. رویټرز د سیمه ییزو سرچینو په حواله راپور وکړی چې 2 راکټونه د دونیسک په شمال لویدیځ کې د میرنوهراد په ښار کې د دفتر ودانۍ او یو بس تمځای ته نږدې ولګېده، چې له امله یې 4 کسان وژل شول او 10 نور ټپیان شول. په ورته وخت کې په شمال لویدیځ کې پر یو شرکت د روسي ځواکونو په یو بل راکټي برید کې 2 ملکي وګړي وژل شوي او 3 نور ټپیان شوي دي. د چین دفاع وزارت د ویلامی په خبرولو سره اعلان وکړ چې له روسیې سره په جنوبي ساحل کې ګډ پوځي تمرینات کوي. د چین دفاع وزارت د ویلامی له مخې مشترک سمندري تمرین د امنیتي ګواښونو سره د مقابلې لپاره د دوړې خوو د ولتیا د پیاوړتیا په هدف ترسره کیږي. د فرانسې خبري اژانس د راپور له مخې دا څرګندونې په داسې حال کې شوي چې د ناټو د غړو هیوادونو مشرانو په واشنګټن کې په یوه غونډه کې له اوکراین پر خپل ملاتړ ټینګار کړی او د یو اعلان په خپرولو سره چین پر اوکراین د روسیې د برید کلک ملاتړی ګڼلی دی. تهران ټایمز په مقاله کې د ایران د نوي ولسمشر مسعود پزشکیان د خپل حکومت د بهرنۍ پالیسۍ عمومي طرحې وړاندې کړي دي. هغه په دغه مقاله کې د لویدیځو هیوادونو او د ایران د اسلامي جمهوریت ترمنځ د کړکېچ د کمیدو غوښتنه کړې ده.
په داسې حال کې چې د کینیا ولسمشر د مالیاتو د نرخونو د زیاتوالي په وړاندې د بې ساري لارینونو په څیر د حکومت نږدې ټول غړي له دندې ګوښه کړل. د تېرې میاشتې په لارینونو کې د ګډون کوونکو ګڼو کسانو جسدونه د هېواد پلازمېنې ته څیرمه وموندل شول. د ریوټرز خبري اژانسي راپور له مخې موندل شوو جسدونه ډېری یې ښځې دي او هویت یې نه ده معلوم. د دې خبرو له خپرېدو وروسته کینیا د پولیسو مشر استعفا وکړه. د تېرې میاشتې د مظاهرو په ترڅ کې لږ تر لږه 9 کسان وژل شوي چې لا هم دوام لري. د کینیا ولسمشر په 2022 کال کې د واک اخیستو رئیس د ډېری لارینونو سره مخ شوی. د ترکیه ولسمشر رجب طیب اردوغان وایي تر هغو به د ناټو له متحدینو او اسرائیلو سره د همکارۍ راتلونکي پلانونه تصویب نه کړي چې په غزه کې په بشپړه توګه سوله نه وي رامنځته شوي. په واشنګټن کې د ناټو له 15 کلنې غونډې وروسته اردوغان لیکلي چې د نړیوال ټولنې مسؤول غړي باید د 1980 کال د سرحدونو پر بنسټ د اسرائیل او فلسطین ترمنځ د حل د موندلو هڅې وکړي. د رسنیو د راپورونو له مخې د نایجیریا په مرکزي ایالت کې د ښوونځي د ودانۍ د نړېدو له امله 200 کوونکي مړه او 130 نور ټپیان شوي دي. که څه هم تر اوسه د دې پېښې اصلي لامل نه ده معلوم، خو ځایي اوسېدونکو رسنیو ته وویل چې دغه پېښه په یاده سیمو کې له 3 ورځو سخت اورښت څخه وروسته رامنځته شوې ده. او په پای کې هم د لوبو له ډګر څخه د 500 ورځو الف اتصالات کرکټ سیالیو په دوام نن د هندوکش او پامیر لوبډلې له یو بل سره مخامخ شوې. دغه لوبه چې د کندوز په کرکټ لوبغالي کې ترسره شوه، د هندوکش لوبډلې وکولی شول پامیر لوبډلې ته په 4 وکټو ماتې ورکړي. په دې بریا سره هندوکش 4 امتیازونه ترلاسه کړي او د ټورنامنټ په سر کې ځای لري. دا لومړی ځل ده چې د افغانستان په شمال کې د کندوز ولایت په لوبغالي کې د چنګاښ له شلمې څخه د 10 تر 4 نیټې پورې د کرکټ سیالۍ ترسره کیږي. یوفا په 15 کلونو کې د خپل روستي کلب درجه بندي اعلان کړه. د اروپا سیالیو کې ترلاسه شوي پوینټونو پر اساس مهمه خبره دا ده چې په دې درجه بندۍ کې ریال مادرید د غوره لیګ اتل نه دی. مانچستر سیټي لومړی، ریال دوم او بارسلونا هم د لسو غوره کلبونو په ډله کې نه دي او په 13 ځای کې دي. د ټیم امتیازونه په 15 فصلونو کې په اروپایي سیالیو کې په بریا امتیازونه متمرکز دي، لکه د اتلولۍ غوره لیګ، اروپا لیګ او اروپا کانفرانس لیګ. یوروپول، پی اس جی، ریال، دورتموند، چلسی او انټر د 4 څخه تر 10 پورې ځای لري. درنو دونکو ټول تاسو خبرم کارم څخه په مننه خبري ټولګم پام دی زای پایت ورزلاتر بیا خې چاره.